السلام علیکم گرانو کتن کو نیشنل اکیڈمی تا پا خیر رالے دین مخ کی لیکچر کے منگا ڈیٹرمنٹ آف اسکوئر میٹرکس ایڈجائنٹ آف اسکوئر میٹرکس دا منگ ڈسکس کلیو نن منگا ان ملٹیپلیکیٹیو انورس آپا میٹرکس دا منگا ذکر کو لگا سنگ چیز منگ سر پا عام ریل نمبرو کی زمنگ سر پرس کرے منگ یو نمبر ولی کو چار او دا نمبر منگولی کو فور اس دا چار چې موږ ولیکو اس دې چار لمنګ به داسې کومه انسا کې زره بور کوچ راغې نه جواب زموږ سره وان راشي نو هغه زموږ سره وان ور فور دی نو دا چار او وان ور چار چې دواړو لمنګ کم زره بور کو اور دینه جواب وان راغې دا وان زموږ سره ملټیپلیکیټیو آیډنټیټی ده نو دا چار او ایک بټه چار ته موږ وایو ملټیپلیکیټیو انورس آف ایچ ادر دا چار د ایک بټه چار ملټیپلیکیټیو انورس دی او دا ایک بټه چار د چار ملټیپلیکیټیو انورس دی عمدہ شان زمنگ سر جکلا دو میٹرک سن لیٹ سپوز یو میٹرکس اے دے بل میٹرکس بی دے دادوانا میٹرک سن بعد یو بل ملٹیپلیکیٹیو انورس کلے چکل منگ دادوانا میٹرک سن ضرب کو او دا ضرب نہ دے دا دے دوانو دا ضرب نہ منگ سرا ملٹیپلیکیٹیو آئیڈینٹی یعنی کہ آئیڈینٹی میٹرکس زمنگ سر راش دو میٹرک سن بکل دے یو بل ملٹیپلیکیٹیو انورسی چکل منگ دوانا جمع ضرب کو او دا دوانو دا ضرب نہ زمنگ سرا آئیڈینٹی میٹرکس راشی نمنگ بیا وائٹ ادوانا میٹرکسونه زمنگ سرا د یو بل ملٹیپلیکیٹیو انورس لکه پار ایگزامپل منگ یو ایگزامپل اغسته دا زمنگ سرا میٹرکس اے دا زمنگ سرا میٹرکس بی دی منگ او دا شو کو منگ ته وای چې شو دیٹ اے اینڈ بی ار انورسز یا ملٹیپلیکیٹیو انورسز ات ایچ ادر اے او بی د یو بل ملٹیپلیکیٹیو انورس نو که منگ دا اے او بی دا سه ضرب کو اے مخ کی ولیکو بی روس ولیکو ضرب کو یا بی مخ کی ولیکو اے روس ولیکو او زرا بی کو د دوانو نه زمنګ سره ائیډنٹیټی میټریکس راغې موږ به بیا وایو چې دا زمنګ سره دوانو د یو بل ملټیپلیکیټیو انورس دی دکا دا زمنګ سره دوه میټریکسونه دي یو میټریکس اے دی بل میټریکس بی دی موږ دا شو کو چې دا دوانو د یو بل ملټیپلیکیټیو انورس دی دوانو به زرا پکو اے زرا بی دوانو چې کله موږ زرا پکو نو تاسو ته زرا پته ده چې موږ به اولی رول د دویم په کالم کې زرا ورکو ولې ایلیمنٹ بر اولی سره زرا پکېږي جمع دویم ایلیمنٹ با د دویم سره ضرب کیږي بیا به دا رو دی بل کالم د ضرب کو تین اولی ایلیمنٹ برا اولی سره ضرب کیږي جمع دویم ایلیمنٹ با د دویم سره ضرب کی هم دا شان دا دویم رو چې من کله ضرب کو اولی ایلیمنٹ برا اولی کالم سره دا اولی کالم دا اولی ایلیمنٹ سره ضرب کیږي جمع دویم ایلیمنٹ با د دویم سره ضرب کیږي دا شان دا دویم رو چې دویم کالم ته ضرب کو اولی ایلیمنٹ برا اولی سره ضرب کو 4 ضرب ماینس 3 جمع دویم ایلیمنٹ برا دویم سرا ضرب کو زمنگ سرا چې کم دے تین تینی نو جمع جمع ضرب منفی منفی چار دونے آٹھ نو جمع تین مائنس آٹھ دینا زمنگ سرا جمع ایک راغ ہے جمع ضرب منفی منفی تین دونے چھ دینا زمنگ سرا جمع چھ راغ ہے مائنس چھ او جمع تین دونے چھ نو مائنس چھ جمع چھ دینا زمنگ سرا جواب راغ ہے زیرو دغه شان چار تینی بارہ او جمع جمع ضرب منفی منفی دا جمع بارہ زمنگ سر راغے چار تینی بارہ جمع بارہ منفی بارہ زیرو دغه شان زمنگ سر جمع ضرب منفی منفی چار دونی آٹھ دا زمنگ سر راغے مائنس آٹھ او جمع تین تینی نو جمع نو مائنس آٹھ زمنگ سر دینا ایک راغے نو تاسو وکاته چې کله موږ دا دوانه میټریکسونه میټریکس اے او میټریکس بی موږ ضرب کلو د دوانو نه زمنګ سره ملټیپلیکیټیو آئیډنټیټی یا آئیډنټیټی میټریکس د دوانو نه زمنګ سره راغې چې دوانو نه زمنګ سره آئیډنټیټی میټریکس راغې اوس کدا موږ د سیو کو چې دا میټریکس بی مخ کی ولي کو میټریکس اے رستو ولي کو بیا یې ضرب کو بیا هم نه دینه آئیډنټیټی میټریکس راځي او چې دوانو د ضرب نه زمنګ سره آئیډنټیټی میټریکس راغې موږ ورته ولي کو چې سینس اے ضرب بی از ایکوال ٹو بی ضرب اے چې کومنګ اے ضرب بی معلوم کو که بی ضرب اے معلوم کو ته دوانو نه زمنګ سره آئیډنٹیټی میټریکس راځي سو میټریکس اے اینڈ میټریکس بی آر ملٹیپلیکیٹیو انورسز آف ایچ ادر میټریکس اے او میټریکس بی دوانو د یو بل ملٹیپلیکیٹیو انورس اوس مونږ راځو چې دا خو مونږ او پی جاندل چې دو میټریکسونه وکړه د یو بل ملټیپلیکیټیو انورس او څنګه ملټیپلیکیټیو انورس معلومه و څنګه د یو میټریکس ملټیپلیکیټیو انورس به څنګه معلومه نو چې کله زمنګ سره پارس کړي زمنګ سره یو میټریکس اے لري میټریکس اے موږ ملټیپلیکیټیو انورس معلومه انورس موږ
Multiplicative inverse manga denote kaw da de alamat zamang sara chave da mang patsa bane zahirau da chimang zahirau no paras kada da mang sara matrix A re da de matrix A chimanga multiplicative inverse malumo da de matrix A da pasaw manga minus 1 likhu minus 1 ka matrix B da gera pasaw minus 1 likhu formula zamang sara sara formula zamang sara da da paras kada da mang sara matrix A re da de matrix A manga multiplicative inverse malumo no da zamang sara A inverse is equal to 1 over determinant of A. Level bar de matrix manga determinant malum. Da khabar yaad saatai che hamesha ra para manga inverse malum ho. No inverse ba the singular matrix na malum hegi. Inverse ba hamesha ra para the non-singular matrix malum hegi. Laka che kalam manga de matrix inverse malum ho. Level ba manga daaghi determinant malum ho. Kada determinant nature ta jawab 0 ra gaya. Da ka matrix ba zamang sara inverse نہ معلوم ہیگی او کدی ڈیٹرمیننٹ نے جواب زیرو را نہ گئے دغه میٹرکس بیا زمنگ سره انورس معلوم ہیگی لکه کچرته ڈیٹرمیننٹ زمنگ سره زیرو جواب را غن بیا بولی زمنگ سره چ کم دے ددی انورس نہ معلوم ہیگی دغه جواب دار دا منگ اے انورس ولی کو دا ایڈجائنٹ اپ اے 1 سره ضرب ایڈجائنٹ اپ اے شو زمنگ سره او اے ڈیٹرمیننٹ کچرته زمنگ سره دا ڈیٹرمیننٹ د زیرو برابر شو نو زیرو ڈیوائیڈڈ بائی ایوریتھنگ دا باز امنگ سر زیرو ڈیوائیڈ ایوری تھنگ ڈیوائیڈڈ بائی زیرو دا باز امنگ سر دا انفینیٹی یا انڈیفائنڈ برابری گین دے وجنا چھ کلم زمنگ سر دا یو میٹرکس چھ کم دے دا یو میٹرکس منگا ڈیٹرمنٹ ملٹیپلیکیٹیو انورس معلوم ہو دا ٹور ناول با سشے معلوم ہو دا میٹرکس ڈیٹرمنٹ با معلوم ہو کہ ڈیٹرمنٹ از زیرو رات نو منگ بڑاری کوائیو چھ زمنگ سر دا دے میٹرکس انورس نہ ایگزسٹ کی گی او کا ڈیٹرمیننٹ زیرو نہ رہتا نو بیا منگا سکار کو بیا منگا ایڈجائنٹ معلوم ہو چکل منگا ایڈجائنٹ معلوم کو بیا منگ پدی فارمولا کی پوٹنگ کو او پدی طریقہ بانے منگا اے انورس معلوم ہو لگا فار ایگزامپل دا زمنگ سر میٹرکس بی دے 3 4 1 2 یو اسکوئر میٹرکس دے زمنگ سر او منگا منگ تدا ویلے شیوی چی فائنڈ بی انورس دا میٹرکس بی انورس معلوم کو د میٹرکس بی انورس چې موږ معلومو د ټول ناول موږ دا کار وکړو چې د میٹرکس بی ډیټرمیننټ به معلوم کو دا بر ډیټرمیننټ په فارم کې دا سی ولیکو ډیټرمیننټ په فارم کې موږ دا د سی ولیکو نو بیا به د دوه نظر به ورکو 3 2 پرنسپل ډایګنل ایلیمنٹس به زره به ورکو ماینس سیکنډری ډایګنل ایلیمنٹس لا 1 4 بی ډیټرمیننټ زموږ سره برابر شو 3 2 6 - 4 1 4 بی ډیټرمیننټ در 2 برابر شو تاسو کاته چې بی ډیټرمیننټ زمنګ سره د 2 برابر شي یعنی کې بی ډیټرمیننټ زمنګ سره یو نان زیرو ان سره اعلی ډیټرمیننټ زمنګ سره د زیرو برابر نه دی نو موږ ورته تر سی ولیکو چې سینس بی ډیټرمیننټ از ناٹ ایکوال ټو زیرو سو بی انورس ایگزیست نو موږ بی انورس دا موږ معلومولای شو چې بی انورس موږ معلومولای شو اوس پر بی میٹرکس بی ایڈجائنٹ معلوم کړو نو ایڈجائنٹ آف میٹرکس بی دا پرنسپل ڈائگنل والا با پلیسونا زگونا با چینج کو دا دو برا تین زگیل لال شی او تین برا دو زگیل را شی او دا دی سیکنڈری ڈائگنل والا با علامات سائنونا با چینج کو دی علامات جمع را دا با من پیش دی علامات جمع را دا با من پیش دا زمانگ سر ایڈجائنٹ شو اس پا منگا پا دی پارمولا کی پوٹنگو کو زمانگ سر بی انورس تا چا برابر دیں بی انورس زمنګ سره برابر دی 1 اوور ډیټرمیننټ اف بی او ضرب ایڈجائنٹ اف بی اوس موږ په دې کې پټینګ وکړو قیمتونه به کې ور پټ کو 1 ډیوایډډ بای د میټریکس بی قیمت زمنګ سره سره د بی ډیټرمیننټ بی ډیټرمیننټ قیمت زمنګ سره دارې 2 او ضرب د ایڈجائنٹ اف بی قیمت زمنګ سره ته 2 - 4 - 1 او 3 2 - 4 - 1 او 3 دا زمنګ سره د ایڈجائنٹ اف بی قیمت اوس به موږ سکیلر ملٹیپلیکیشن کوو مطلب دا رے دا بی انورس په خپل ځای باندې ولیکو دا 1 اوور 2 چې کم دی بر دی میٹرکس هر یو ایلیمنٹ تا جدا جدا ملٹیپلائی کو نو 1/2 به 2 ته ملٹیپلائی کو ماینس 1/2 ضرب ماینس 4 دا رنګ 1/2 ضرب ماینس 1 1/2 ضرب 3 بی انورس به زمنګ سره برابر شي دا 2 2 به سره کینسل شي 1 دا 2 1 2 2 2 4
جمع ضرب منفی منفی دو کم دو جمع ضرب منفی منفی ایک بر ایک سر ضرب شی دو پخپل ز ایک کم ایک بٹھا دو دارنگ دا دوانم ضرب کی گینن نو تین کم تین بٹھا دو بولیک دا زمنگ سر شو دا زمنگ سر بی انورس په انورس کې دا خبره یاد ساته چې انورس به همیشه لپاره د نان سنگولر میټریکس منګا اغستې شو د نان سنگولر میټریکس انورس به اگزیست کیږي چې میټریکس زمنګ سره سنگولر او لاول به موږ د میټریکس ډیټرمیننت معلومو ک ډیټرمیننت یې 0 برابر راته نو دلته به ولیکو چې سنس ډیټرمیننت از ایکوال ټو 0 سو انورس ډز ناٹ اگزیست ک زمنګ سره 0 نه راته لکه څنګه چې زمنګ سره د میټریکس بی ډیټرمیننت 0 برابر رانغه موږ ولیکل چې بی ڈیٹرمنٹ زمنگ سر دا زیرو برابر نہ دے لہٰذا بی انورس ایگزسٹ کی دا زمنگ سر ملٹیپلیکیٹیو انورس اس دے انورس زمنگ سر یو پراپرٹی دا اگر پراپرٹی دا کہ پرس کرے زمنگ سر دو میٹرکس سنے دی میٹرکس اے دے او زمنگ سر میٹرکس بی دے او منگ دسی کا رکو چے منگ دا دوانا میٹرکس سنے ضرب کو لاول اول دوانا میٹرکس سنے ضرب کو د ضرب نه وروسته چې د هغې نه کم میټریکس راشي د هغه میټریکس موږ انورس والو دا به برابر د څه وي که چېرته موږ د میټریکس اے ځان له انورس والو د میټریکس بی ځان له انورس والو او دواړه انورسونه موږ په ریورس آرډر کې څه کو ملټیپلای کو په الټا ترتیب کې موږ څه کو ملټیپلای کو ضرب یې کو یعنی کہ بی انورس مخ کی ولیکو اے انورس رست ولیکو د دواړه سایډونو انسر به څه سیم وي کله کله به داسې کې همیشه لپاره به دا دا سی وی خو کله کله به داسې کې دی شي چې موږ رسې ولیکو چې اے ضرب بی دواړه موږ ضرب کو انورس معلوم کو او بیا چې کم دی دا انورسونه به موږ په ډایرک آرډر کې اپلای کو نو بیا هم چې کم دی زموږ سره کله کله به دا انسر هم دواړه سایډونه سیم وي دا زموږ سره ملټیپلیکیټیو انورس په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله موږ ایکسرسایز نمبر 1.5 هغه به حل کوو تر هغې پورې د الله پامه.